حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل او کانا جنح اللیل چشپ کل داخل شی فکفو سبیانکم تاسو خپل ما شمان منع کئی نور سنگ پریوزی ما خام تیمی دغا وقت خپل ما شمان بہر مپری دی لکا پیریان او شیاطین دا گردی پا دغا وقتی فا ان شیاطین تن تشرو شیطانان خوریگی حین اذن پا دغا وقتی فإذا ذهب ساعة من العشاء كلا شيء ما سكن لك ساعة تير شيء فخلوهم بيا فريد دوي لرشدان لگر دي اكثر ما شمان ويريگي يا في جنات راشي دا ولي چه زمان ما شمان اكثر من اخيال نساتو بحر تيرا فريدو بحر گرزي پدغا وقت كي نو شياطين او بيران چه دي اغا يو يري واغلق بابك نبي عليه الصلاة والسلام هدايات بياني فالأمت او بند کا دروازه خپلا واذکر اسم الله او یاد کنم د الله تعالی په بسم الله سره دروازه بندوا واطفئ مصباحا کا اطفئ یطفئ اطفاء او مړک خپل دیوا چراغ مړک واذکر اسم الله او د الله تعالی نوم یاد کا نن سبا خلق گیسونه او سرندرې بلې او کله چې دکېږي او چې د ور سیز دی هغه بس مرتبه بندوه و او کې سقاکا او وتړه د مشک خوله تا بنده کا واذکر اسم الله او د الله تعالی نوم یاد کا وخمر اناکا او خپل لوښی هم پټ کا هم د خوراک ستاک لوښی د اوبو لوښی وي هغه پټوئ واذکر اسم الله او د الله تعالی نوم یادوئ ولو تعرض علیه شیئا اگر کا ولو تعرض علی شیئن اگر کته په لپاسه کې شي کې لري کله پټولو څه سیز نوي د بیا تډکې لرګي یا بل یو شی وي هغه پیدا سکی دا شیاطین چې دا به ضرر نه رسي او نقصان به تاسو نه کیږي یہ قال حدثنا محمود بن غیلان حدثنا عبد الرزاق اخبرنا معمر بن زهري عن علي بن حسين عن صفيه بنت حيين قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا نبي عليه الصلاة والسلام في اعتكاف كيو فأتيته أزوره حضرت صفية رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين زمان المسلمانانو مور ده نبي عليه الصلاة والسلام دي لا فرما چيزه ده نبي عليه الصلاة والسلام زيارت أو ملاقات لرالما ليلا بشبه فحدثته ما ده نبي عليه الصلاة والسلام سرا خبر اتر يقلي ثم قمت بيا پاس دما فانقلبتو واپس شما فقام معی نبی علیہ السلام زما سرم پاسیدو ادا نبی علیہ السلام محبتو او دا خلو بیبیانو دل جویوا دیق بلنی چی زما سر راشی وکانا مسکنوها فی داری اسامت ابن زیدن او دا دی کور چیو اغا پا کور دا اسامت ابن زید رضی اللہ عنہ کیو فمر رجلانی من الانصاری یو دو صحابه د انصار نو واختو چې یو اسید بن حزیر رضی الله عنه بل عباد بن بشر رضی الله عنه فلما را ای النبی صلی الله علیه وسلم اسرع کله چې د دوانو نبی صلی الله علیه وسلم ولیدو د ستیشو آزاد واختو فقال النبی صلی الله علیه وسلم علی رسلکما ایزور فرمال پخپل چال باندې پخپل عادت مطابق گئی منډه مو زرزر مګی او پڑکیو چکا سرانشی انہا صفیہ تو بنت حیین دا صفیہ بنت حیی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زمان بی بی دا بل سوک زمان سرانہ دا فقال دیدوانوی سبحان اللہ نصبح سبحان اللہ یا رسول اللہ من پاکی بینو دا اللہ تعالیٰ اید اللہ تعالیٰ رسولہ تا پا حق زمان پڑکی دا سخیال نشرات مجیب اجنبیہ اپردی زنانہ دیستا سرگی فقال نبی علیہ السلام فرمائل چې ټیک تا تاسو خبره خو صحیح ده تاسو ما باندې ګمان نه کیږي خو بهر هر شیطان هغه زمونږ دشمن دی هغه پړه کې وسوسه غورځي فقال نبی علیہ السلام فرمائل ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم شیطان دا ګرځي د انسان په بدن کې پاغل زیونه د وینې کې مطلب دا چې دا د انسان پر رګونو کې دا شیطان چلیږي دلته ذکر د شیطان شو شیطان له خپل طرف دومره قوت او طاقت ورکړی دی چې د انسان پر رګونو کې چلیږي دغه شان جنات او پیریانو کې هم دغه صفت ده چې د انسان په بدن کې سرایت کوي او ګرځي کوي څومره قدرت ول الله تعالی ورکړی دی د
دا دومره قوي دشمن دی، خو د دې علاج هم ډېر آسان دی. نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی چې کله الشیطان جاسم علی قلب ابن آدم، کله چې شیطان چې جاسم علی قلب ابن آدم، د انسان په زړه باندې جاسم وي، قبضه یې اچولی وي او ناس وي، اذا ذکر الله خنسه، کله چې دا انسان الله تعالی یاد کړي نو دا شیطان تښتي. د دې وجې نه هر وخت په لاس کې ځان ته مذکر په لاس کې ساتئ چې هغه تسبیحات دي، کاونټر ساتئ، هر څه چې الله تعالی یادوي چې دا شیطان دنه تښتي. مولا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ شرح النقای کې فرمایي، التسبیحة صوت للشیطان، تسبیح چې دا شیطان لپاره چابک دی، د دې سره شیطان تښتي. دارنګه مؤذن چې اذان کوي نو هم شیطان تښتي. بخاری شریف حدیث کې راځي، و انی خشیت ان یقذف فی قلوبکما سوءا او قال شیئا. نبی علیہ السلام فرمایل، ما تاسو ته ځکه دا خبر وکړه چې اصلا شیطان ستاسو په زړونو کې سناکاره وسوسه غورځوي او یا څه شی غورځوي. د شیطان وسوسه کوي، د شیطان د وسوسو نه د بچ کېدلو لپاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام علاج ښوولی دی چې هغه ذکر اذکار کولی. څومره ته ذکر کوي، هر وخت انسان په ذکر اذکار کوي، نو شیطان یې خواله نشي تللی. به قال حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمشي عن عدي بن ثابت عن سليمان بن سورد قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان. دا سليمان بن سورد رضي الله تعالى عنه فرمائي چې زه د نبی صلی الله علیه وسلم سره ناسوم او دوه کسان يستبان یو بل ته بټا کې خبرې کولې، تیزی تیزی خبرې یو بل سره کولې. فاحدهما احمر وجهه، په دې ځوانو کې د یو دا مخ سور شو داسې د غصې نه او قار شو. وان صفخت او داجه او د دا رګونه دا بهر تر اوتل، او داج دا د مری چې کوم رګونه وي هغه را اوتل. معنی دا چې ډېره غصه ډېره سخته شوه، ډېر سخت غصه شو. نو فقال النبی صلی الله علیه وسلم انی لاعلم کلمة، حضور فرمایل خامخا ما ته معلومه ده یو کلمه، لو قال ها، کدا کلمه اول به غصه کون کی سړی، لذهب عنه ما یجد، هغه غصه به ختم شي کما غصه چې دل ورزی. د غصه ختمولو د پاره نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم علاج خو او هغه کلمه صدا غدا ده. قال نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل، اعوذ بالله من الشیطان، زپنا اعوذ بالله، زپنا غلم په الله سره، من الشیطان، د شیطان رټلی شوینه، د شیطان، د شیطان نه. ذهب عنه ما يجد، کدی سړی دا کلمه اوله چې اعوذ بالله من الشیطان، دته کې الرجیم سره نشته دی، او کسر سړی و نه ډیره غره ده من الشیطان الرجیم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سره ویل پکار دی. نو ذهب عنه ما يجد، دې ځای کې صرف نبی اسلام اعوذ بالله من الشیطان فرمایلی دی، زه پناه غواړم په الله سره د شیطان نه. ذهب عنه ما يجد، د نه بدغه غصه لری شي. د غصه د ختمولو یو طریقه دا چې سړی تعوذ وایي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وی، اختل حیات بدل کی، دوبو گوٹو کی. فقال له، مجلس بدل کی دغزه نلاش. فقال له، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال تعوذ بالله من الشیطان. فقالو له، صحابه را لو دقا سڑو تے ہوئی اکم چو غصہ شیو، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال تعوذ بالله من الشیطان، فناغو علیہ اللہ سر شیطان. فقال وحل بی جنون، ولی ما باندې چرته لیونتوب دی سو. وس دا سړی محدثین د باره کې لیکلی ده چې دا خبره وکړه، په کار خدا و چې د بس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویلی وی، نو د داسې ولی وی چې وهل بیج، ولې زه لیونی یم سو چې زه اعوذ بالله من الشیطان ویم؟ نو یا خو دا د اعرابو نه، د بانډې د اوسیدونکو نه، او بانډې د بانډې اوسیدونکي بانډچیان چې دي، من سکن الباد یتجفا، دا هغو زړونه سخي اخلاق چې دي هغه مټاک وي، لهجه یې مټاک وي، او یا دا چې دا منافق و، نو ځکه دا خبره وکړه. د دې وجې نه موږ او تاسو له پکار دی چې کله د غصې حالات را شي او داسې قسمه حالات نه، په هغه وخت کې دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایو. دا د شیطان د ځغلولو لپاره بهترینه طریقه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام ښودلې ده، او هر وخت کې موږ او تاسو په ذکر اذکار کې یو، نو د شیطان نه به محفوظ یو. شیطان په هغه چا باندې حمله کوي چې کم سړی غافل وي، او کم سړی چې هغه ذکر اذکار کوي الله تعالی هر وخت یادوي،
شیطان داغنا لری اوسی داغ خواته نشی.